السلام علیکم دوستانو، په دې ویډیو کې به تاسو ته دروښیم چې څنګه کولی شو پایتون په خپل وینډوز کې انسټال کړو. نو مخکې د ټول نه به ګوګل اوپن کړئ او په ګوګل کې به ولیکئ چې پایتون انټر به کړئ. نو دلته به پایتون ویب سایټ راشي. نو تاسو به په پایتون باندې کلیک کړئ. نو کله چې دا ویب سایټ اوپن شي تاسو چې ښکته راشئ دلته به ډاونلوډ لینک اویلیبل اوسي. نو لیټسټ ورژن چې د پایتون شته د موږ سره فعلا 3.9 ده. نو په دې باندې به کلیک کړئ. نو کله چې دا صفحه اوپن شوه تاسو ښکته سکرول کوئ، لاندې راځئ د فایل سیکشن ته. فایل ته چې راغلی موږ اکزیکیوټیبل انسټالر فایل پکار ده x86 او 64. نو کله چې په دې باندې کلیک وکړئ د وینډوز لپاره البته دا به ډاونلوډ کړئ. نو تقریبا 26 MB ده. کله چې دا ډاونلوډ شي نو کله چې پایتون مې انسټال کړو چې په هر ډایرکټري کې تاسو زړئ او هر چېرته مو هغه وي هلته انسټال کړئ. بیا د سټارټ مینو کې به پایتون ولیکئ. نو هلته IDL په نامه به د پایتون سافټویر اوپن کړئ. نو تاسو به دا سافټویر دلته اوپن شي. دې په خاطر زه به دا IDL لږ کنفیګر کړم. د ده سایز به لږ ډېر کړو چې ویزیبل اوسي موږ ته. ما ته خو همدومره بهتر ده. بیا تاسو کولی شئ چې د ځای نه خپل سایز چینج کړئ. نو دا به پایتون راشي. دلته تاسو کولی شئ ولیکئ چې پرنټ هلو ورلډ. چې کله دا موږ انټر کړو دا رن شو. نو کولی شئ تاسو په دې رقم خپل د پایتون کوډونه چې هغه به زه په نورو ویډیوګانو کې جوړوم انشاءالله، په دې کې تاسو کولی شئ خپل کوډونه رن کړئ. دغه یې کمانډ پرمپټ ده، دغه یې IDLE ده چې په ده کې هم تاسو کوډ لیکلی شئ. دا یې کمانډ پرمپټ ده. نو کمانډ پرمپټ کې هم تاسو لکه کله چې د وینډوز بټنه د R سره په چک کړئ او هلته CMD ولیکئ نو تاسو کمانډ پرمپټ هم کولی شئ پایتون وکاروئ. دلته به هم زه سیم کوډ ولیکم هلو ورلډ. دا ګورئ رن کېږي، مشکل نه لري. دا و د پایتون انسټالول. نورو ویډیوګانو کې به انشاءالله د پایتون درسونه، کوډونه، اف کنډیشن، فار لوپ او دا ټول شیان به کار وکړو.